السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو ډیر افسوسناک خبر در سره شیر کوم چې د واده په نوم بشپړ باندې د واده زلمی ډیر بے درد سره قتل شو او د قتل نه پس یې بیا ځنګل ته گزار کړو او بیا را هغه مړی د ځنګل نه اومندل شو نو ملګرو تاسو ټول حقیقت دی ویډیو کې وګورئ چې دا واده زلمی چا اخر ور پس وجه قتل کړو نو ملګرو زمونږ دی ویډیو کتو نه مخکې تاسو زمونږ د چینل ما حضرت سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلې بٹن ووهئ چې تاسو ته من خبر ډېر زړه درسي ملګرو ډېر افسوسناک او دردناک خبر مخې ته راغلی دی چې د واده بلومړی شپه باندې د واده ښکلي زلمی چا ډېر بې دردۍ سره قتل کړو او د قتل نه پس یې بیا ځنګل ته گزار کړو نو ملګرو دا په څه وجه قتل شو نو ملګرو دا په دې وجه قتل کړو چې د واده زلمی کومې جنۍ سره واده و او دې دغه واده کړې جنۍ باندې بل الک مینو او هغه الک دا قسم خوړلی و چې دا جنۍ بل چا ته واده شوه نو د هغې خاوند به زه وژنم نو ملګرو دا بیا هغه کس مړ کوو چې کوم کس مخکې نه قسم خوړلی و نو هغه بیا ټول حقیقت بیان کړو هغه دا ویلي دي چې ما خو دا نه غوښتل چې زه دا مړ کړم ما خو څوک شیطان را سره ملګری شو او ما ته شیطان ویلې کو دا تا مړ نه کړو راستا چې کوم جنۍ ده دا به ده ته واده شي او د سره بشپه تېرهږي نو په دې وجه باندې دا قتل کړو نو ملګرو موږ پکار دي چې موږ د صبر نه کار واخلو که موږ د صبر نه کار واخلو نو موږ به ناکامیابه شو نو که تاسو ته پته ناوېن ده ته مېلاو شوه نو هغه ته مېلاو شوه دا د واده سلمي او د خسره خوړو هغه بله پسې جیل ته لاړې نو ملګرو پښتنو له پکار لږ صبر وکړي د صبر نه کار واخلي او د صبر میوه خوږی نو ملګرو دا زموږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي د دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټرې بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي. السلام.